अल्लाह ताला द हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मदद द हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम पर ज़रिए वसीले सरा व फरमायल कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम मदद कवले शी नो दागन डेर आला व अफजल ज़ात बाबरकत द जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द अल्लाह ताला पर वर्कड़ी शिवी ताकत और कुदरत सर यकीनन मदद कवले शी। हर मुसलमान ला पकार दी ची दे द अल्लाह जल्ल जलालहू पर दरबार के द चा वसीला पेश की और द खपल हाजात द पार दुआ वाड़ी ची द दगी वसीले पर सदक़े व बरकत सर द दुआ ज़र कबूल शी ज़का ची द अल्लाह ताला पर दरबार की वसीला पेश कवल द कुरान और हदीस मुबारक न साबित। पशपगम पारा सूरे माइदा आयत नंबर 35 की इरशाद बारी ताला जल्ल जलालहू अल्लाह जल्ल मजदू फरमाया अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह वब्तग़ू इलैहिल वसीला, ईमान वाला और दा अल्लाह ना यरे गई और दागत तरफ त वसीला लटावाई। मुअज़्ज़ज़ो द दरियाब न तेरे दुर द पार वसीला किश्ताइद द दरियाब न द उबू द हुसूल वसीला नहर द बिजली द हुसूल वसीला पोल और तारुन दारंगे बारगाह अहित द रसीदो द पार हम वसीला अंबिया किराम अलैहिमुस्सलावातु व तस्लीमात और औलिया किराम रहमहुमुल्लाह। नंबर 5 द अल्लाह ताला पातवा सर द स बंदिगानो द नूर बंदिगानो सर मदद कवल दा दरअसल हम द अल्लाह पाक मदद कवल। अल्लाह रब्बुल जलाल कुल बंदिगानो त द नूरो सर द मदद कवलु इख्तियार और ताकत वर्काई और दग इख्तियार पर बिना बानी ची दग बंदिगान द नूर बंदिगानो सर मदद कई लका सरंगी ची पर बदर की फरिश्ते राले द सहाबे किराम सर मदद हो गई। लेकिन अल्लाह जल्ल जलालहू इरशाद फरमाई फसलोरमा पारा सूरे आले इमरान आयत नंबर 123 के अल्लाह जल्ल जलालहू इरशाद फरमाई वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबद्रिन व अंतुम अज़िल्ला, और बेशक अल्लाह पर बदर के तासु मदद उकलो ची तासु बिल्कुल बेसर और बेसामाना वही दल तद फरिश्तो मदद ता अल्लाह ताला खपल मदद फरमायल। दे वजह दादा ची फरिश्तो ता द मदद कवलु इख्तियार अल्लाह जल्ल जलालहू वर करे नो हकीकतन दा द अल्लाह ताला मददो दग से मामला द अंबिया किराम और औलिया किराम हम दा चाहे हम द अल्लाह पे तवासरा मदद कई और हकीकतन दगा मदद द अल्लाह ताला जल्ल जलालहू मदद। पनाह पारा सूरह अल इनफाल की आयत नंबर 9 की अल्लाह ताला जल्ल जलालहू द यो ज़र फरिश्तो द नाजिलवलु ज़िक्र फरमाई सूरह अल अनफाल की अल्लाह जल्ल मजदूहू फरमाई इज़ तस्तगीसून रब्बकुम फस्तजाब लकुम अन्नी मुमिद्दुकुम बिअल्फिन मिनल मलाइकति मुर्दिफीन। रब ज़ुल जलाल फरमाई चे कल च तासु खपल रब त फरियाद कवलो नो अगस तासु फरियाद वोरे दो और वे फरमाइल चे ज़ पज़्ज़रो मलाइको सरा चियो बल पसे पै दर पे रातलुन की दिस तासु मदद कउन के हम पर सही मुस्लिम जिल नंबर 2 सफ़ा नंबर 93 दारिवायत रा नकल कई कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हुमा इरशाद फरमाइल
چې د بدر په ورځ یو مسلمان په یو مشرک پسې رستو نه منډې وهلې. په دې دوران کې د خپل ځان نه بره د یو کوړی आवाज هم واورید او د یو اس سوار आवाज هم واورید چې ویلي اقدم یا حیزوم، اقدم یا حیزوم، حیزوم وړاندې شه، حیزوم وړاندې شه. حیزوم د فرشتي د اسنم. بیا اچانک دغه مسلمان صحابي مبارک قتل چې دغه مشرک د مخه ته پزمکه باندې پړ مخې غورځېدلې پروت. دی مسلمان دغه مشرک ته وکتل نو د هغه په پوزه باندې داغه په پوزه باندې گزار لګېدلی و دغه مشرک او مخې داسې چودلی و لکه چې پکوړه باندې لګېدلی وي او ټول بدن شین شوی و. دغه انصاري صحابي مبارک رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په خدمت کې حاضر شو او دغه واقعې ورته بیان کړ. نو محبوب صلی الله علیه و آله وسلم ورته وفرمیل چې تا رښتیا ویل، دا د دریم اسمان نه مدد راغلی و. دا فرشتي د دریم اسمان نه راغلي، دا 1000 ملائک چې راغلي وي بدر ته، دا د دریم اسمان نه راغلي وي. زه ټیک ده فرشتي بدر ته مدد د پاره رالی، بیا چې دی دا کومه فرشته چې د بره نه راغلي وه په آس باندې سوره وه او اواز یې وکړ چې اقدم یا حیزوم. نو اوس دام یو فرشته وه په آس سوره وه او کوړه ورسره وه او ګزار یې وکړ، مشرک یې مړ کړ. خو دا واقعه خو د صحابي انصاري ولیده که نه. او بیا راغی نبی علیہ السلام مبارک لا او نبی کریم علیہ السلام ته دا واقعه بیانوي. خدا الله نبی د غیب خبر ورکون کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې دا کم مدد تا سره وکړې شو، دا کومه فرشته چې نه مدد د پاره راغی دا دریم اسمان نه راغلی وه. نبی کریم علیہ السلام ته د اسمان پته نه په خبره ورسېده چې د کوم اسمان فرشته وه. او په مصنف ابن ابي شیبه جلد نمبر 7 صفحه 364 کې او په سنن ابن ماجه المقدمه باب فضل اهل بدر جلد نمبر 1 صفحه نمبر 56 او په صحیح بخاری کتاب المغازی باب شهود الملائکۃ بدرن جلد نمبر 4 صفحہ 1467 او په تفسیر ابن کثیر جلد نمبر 2 صفحہ 291 کې دا خبره ذکر کړي. وفي روایت رفاعة ابن ابي رافع رضی اللہ عنہ وکان من اهل بدر. او په یو روایت کې وفي روایت رفاعة ابن ابي رافع رضی اللہ تعالی عنہ، په یو روایت کې د حضرت رفاعة بن ابي رافع رضی اللہ تعالی عنہ چې دې وکان من اهل بدر یعنی د بدری صحابه کرامو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین نه. قال د مبارک فرمایلی دي چې جاء جبريل الى النبي عليه الصلاه والسلام، جبريل علیہ السلام نبی کریم علیہ الصلاه والسلام مبارک تا راغه. وقال او تپوسیتنوک چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ما تعدون اهل بدر فیکم، چې تاسو مبارک په غزوه بدر کې شریک شوي صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین څنګه غنئ؟ اغا څنګه غنئ اے د الله محبوبا صلی الله علیه وسلم؟
نو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ورته په جواب کې فرمایي چې قال من افضل المسلمین او کلمتا نحوها. نبی کریم علیہ السلام ورته چې زه وی په مسلمانانو کې د ټولو نه ډیر غوره غنم، یا داسې یو بل کلمه استعمال چې زه په ټولو مسلمانانو کې د بدر صحابه کرام کوم چې په جنگ بدر کې شریک شوي دا د نور نه ډیر غوره غنم. نو قال جبريل علیہ السلام، جبرائیل علیہ السلام ورته فرمایل چې وکذالک من شهد بدرا من الملائکه، دا الله محبوب کوم فرشتي چې جنگ بدر ته د مدد د پار راغلي وي دان د الله پنځ د نور تمام فرشتو نه افضل او بهتري فرشتي. څنګه چې د جنگ بدر صحابه کرام د نور مسلمانانو نه بهتر دي، نو داسې کومې فرشتي چې جنگ بدر ته د مسلمانانو د مدد د پاره راغلي وي د نور ټولو ملائکو نه د الله په نسبت غوره او بهتري. دا اصل راغلي دا د مسلمانانو مدد ل راغلي. خی استعانت دا د قرآن عظیم شان پر رڼا کې، اوس استعانت د حدیثو پر رڼا کې. کچر یو بنده په دینی یا دنیوي مشکلاتو کې زمونږ مدد کوي نو دا د الله تعالی په ورکړي شوي توفیق باندې کوي. خیر دې سبحان الله بلوي اختر کې وایي که الله پاک هغه ته د مدد کولو طاقت ورنکړي نو هغه زمونږ مدد نشي کولی، بلکې که الله پاک د هغه په زړه کې زمونږ د پاره رحم نه اچوي نو هغه بیا د طاقت باوجود هم زمونږ مدد نشي کولی. لہذا دلته دغه شبه هم ختمه شوه. مدد خو مونږ د یو بل نه غواړو، په بیمارو کې د ډاکټرانو حکیمانو نه، پریشانو کې د پولیسو او د نورو حکیمانو نه، په نورو معاملو کې د خپلې کورنۍ او قبیلې او د دوستانو نه مدد طلب کوو. دا واسطې په دوه قسمه دي. په څو قسمه دي؟ په دوه. دا ځکه څلورو کسانو وي په دوه قسمه. په څو قسمه دي؟ یاره دا د غرمې ټیم ستاسو د خوب ټیم. په څو قسمه یي؟ واسطه په دوه قسمه دي. یو واسطه مادي او بل واسطه روحاني. مادي واسطه دا ده چې موږ په خپل مشکلاتو کې د هغه خلکو مدد غواړو چا سره چې مادي طاقت شته، لکه ډاکټر، وکیل، پولیس، افسر، قبیله وغیرہ. او روحانی واسطه دار چې موږ په خپل مشکلاتو کې او پریشانو کې د هغه خلکو نه مدد غواړو چا سره چې روحانی طاقت او دا هغه خلک دي چې خپل ژوندۍ د الله تعالی په عبادت کې تیر کړي او هغوی د الله تعالی دوستان جوړ شوي دي، یعنی اولیاء کرام. او دا هغوی روحانی طاقت دی دعا. هغوی چې د مولا په دربار کې څه غواړي نو الله تعالی ولا ورکوي. دغه روحانی طاقت ګورئ. نمبر 1 د سجدو کثرت د مدد ذریعہ. د سجدو کثرت د مدد ذریعہ. په سنن ابو داود کتاب الصلاۃ باب دے وقت قیام النبی صلی اللہ علیہ وسلم من اللیل، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 35. او په صحیح مسلم کتاب الصلاۃ باب فضل السجود جلد نمبر 1 صفحہ 353. په مسند احمد جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 59. اور سنن الکبریٰ جلد نمبر 1 صفحہ 242 کی دا حدیث مبارک را نقل کرے.
अन रबीअत इब्न कअब अल-अस्लमी रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाला कुन्तु अबीतु मअ रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत रबीआ बिन कअब अस्लमी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अगा मुबारक बयान कई ज़द शपे द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सरा प खिदमत के ओम फ़अतैतुहु बिवदुइहि व हाजतिहि और द मुबारक लमे दे इस्तिंजा और द दस उबरौड़े फ़क़ाल अली सल रबीआ माता नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाइल चे ए रबीआ सवाल का ओ वाड़ा सवाड़े तासु दे खबर है तो ख्याल लेकर हज़रत रबीआ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु द नबी करीम